چې کله تاسو لاړ شي نو الله وی چې په سفر کې څوک ته ملاوي شي تحقیق وي دا دې دې پروي چې دین دا مسله وروته چې د مسلمان دا دې چې هر خبره نه نشر کوي او نه هر خبره بیانې او رسول الله صلی الله علیه وسلم کس د دروغجن کېدو د پاره د کافی دي چې هر خبره چې دی اوري خلکو ته بیانې د دروغجن کېدو لپاره کافی دي ځکه چې کوم خبره اوري د سې یقین خو نه جاره خبره رښتیا ده په دې کې به دروغ ومي نو زمونږ معاشره کې او پښتنو کې خصوصا دا مشکل ډیر دی چې اوریدونکو خبره مخکې رسي چې کومه خبره ووري به دې ته نه ګوري چې دې کې تحقیق څه دی حقیقت څه دی خو خبر خو نه یې کنه اغوی نه وی دی سی ده بیا غبلته وی هغه غبلته وی هغه غبلته وی او مسله د غشار رواني وروسته چې کله پته ولګی نه غسی هغه دروغ څومره نقصان ملوش د دې خبر د لاس ډیر خلک یې ریدلی د دې خبر د لاس ډیر خلک په غم کې پریوتی خو دې به دا خبر نشر کړي او نن سبا خو د فیسبوک او واتس اپ او یوټیوب دی کې خو دا لمنډه دي بازو کار دی خپل چینل چلول او خپل صفحه چلول دا غیر لپاره که هر څه نشر کو ځکه زه خپل ځانی داوم نن سبا چې په فیسبوک او په دې سوشل میډیا باندې چې کوم خبرونه چلیږي 95% دروغ دي 95% دروغ دي د دې کې په فیسبوک کې د قدرت مدرت کې سبب لای دی اله پاسې کې پاکستانیو پر ایک اور بجلی گیری تا دې شره کوي ځان ته چې ګوره سي چل شه دا کوم بجلی راولې دلې دې کولاږي خبر به ورکه هم درو خو دې دا خبر چې څومره کسان ګوري دته پیسې ملایويږي دغه پیسې ګټي نو دومره خو دوی یې نشته په ځل کې دا الله نه چې دا مؤمنان تاسو څنګه دوی ته دروغ دا خبر رسې ژوندې سړی به مړ کی پلانې سړی مړ او بیا نن سبا ښکلی خبره دا ده چې کوم ځینې څه ویډیو روالې څه نوم دی ولور کو چلوې ژوندې سړی به مړ کی نو بیا به د انټرنیټ نه بل ځکه یو تصویر وګوري د جنازې نه هغه به ولګي وینن د مازیګر مانځ نه باندې جنازه وشو الله دې وبخ اوس کته دی خلکو ته وایي چې دا دروغ و ما په خپلو سترګو جنازه ولیده جنازه څه شي دروغ نن سبا داسې دروغ راوتي دي چې د هغې رد هم ګران دی د دې انټرنیټ او دې شینو د لاس اکثر به کې دروغ چلیږي اکثر دروغ چلیږي داسې وشو دا وشو دغه وشو د دې نه ځان ساتي دا مه نشر کوئ چې څو پورې دې خبرې تحقیق دې نه یې کړی یعنی ډېر غټه جاخه به جوړش د دې یو خبره درس ان شاء الله سوره الحجرات تک الله جون راکو سوره الحجرات ورسالت به تاسو ته واقع به ان کوم در رسوم د زانی چې سړي غلط خبر ور کړو نږدې چې صحابه کرام ټول قوم سره جنگ کړو او غي ختم کړو د یو سړي د خبرې درس سم معمولی خبرونه نو تحقیق کوي چې کوم خبره ورسی ګوره چې دا رشتیا ده وکنه.